بشير افغان صاحب مسافر بیندا ټیم ګوري هغه ته به خښتا ترانم کې سره ډالې کې مسافر ته ډېر ډېر سلامونه وي او لارو بر پښتون هغه ته سپیشل مسافر دی الله ټول عمر خوشاله لري د مسافر مینه ده دا کارخانه دی چې هر وخت نه پرد کړي عمر ټول دی په کې تیر کړه ته به کله محبت کړي واه ډېر ښه ډېر دا کارخانه دی چې هر وخت نه پرد کړي عمر ټول دی په کې تیر کړه ته به کله محبت کړي د لارو بر پښتنو ته هم ډالي دا 15 ورځې دوران دی خدای به تیر کړي زمان دړو د کومې لارو بر پښتنو ته دړو کومې سلامونه وایم او هغه مسافر ته چې بهر کې منګوري او ستاسو نړیر مننه کوم چې د کوزه پښتن خان رالي زمنګ ننګرهار ته او دلته موږ راوغوښتلو زمنګ لپاره راغلي او موږ سره مرکه وکړله ستاسو د مینې نړۍ مننه هم تا ګړنګ ته جوړ کړم نور په شار تللی نشم دا وای بشیر ملکان ول خندا کوه خندا دوارا پسیون کړي خیرا کوه خیرا چې کم دې ته زړه غم شي بس جړه کوه جړه دوارا پسیون کړي خیرا کوه خیرا ډېر ښه ډېر ښه خپله پیسله خپله سودا کوه سودا دوارا پسیون کړي خیرا کوه خیرا دوارا پسیون کړي خیرا کوه خیرا چې کم دې ته زړه غم شي بس جړه کوه جړه دوارا پسیون کړي خیرا کوه خیرا چې ماته دوکه مار وای او ماته بے وفا چې ماته دوکه مار وای او ماته بے وفا په خپل دوکه م کوه وفا کوه وفا دوارا پسیون کړي خیرا کوه خیرا دوارا پسیون کړي خیرا کوه خیرا چې ماته دوکه مار وای او ماته بے وفا چې ماته دوکه مار وای او ماته بے وفا په خپل دوکه م کوه وفا کوه وفا دوارا پسیون کړي خیرا کوه خیرا چې کم دې ته زړه غم شي بس جړه کوه جړه دوارا پسیون کړي خیرا کوه خیرا سر تو را پسې سر کړه گریوان سری تر لمنې سر تو را پسې سر کړه گریوان سری تر لمنې چت پری خوشالېږي بس همدا کوه همدا دوارا پسې ون کړي خیرا کوه خیرا چې کم دې د زړه غم شي بس جړه کوه جړه دوارا پسیون کړي خیرا کوه خیرا هم تا ګړنګ ته جوړ کړم نور په شار تللې نشم هم تا ګړنګ ته جوړ کړم نور په شار تللې نشم دا وای بشیر ملکان ول خندا کوه خندا دوارا پسیون کړي خیرا کوه خیرا چې کم دې ته زړه غم شي بس جړه کوه جړه دوارا پسیون کړي خیرا کوه خیرا ډېر ښه ډېر ښه بشیر افغان صاحب مسافر بیندا ټیم ګوري هغه ته به خښتا ترانم کې سره ډالې کې مسافر ته ډېر ډېر سلامونه وي او لارو بر پښتون هغه ته سپیشل مسافر دی الله ټول عمر خوشاله لري د مسافر مینه ده او دا خو دې نه ده مسافر ته به همداسې یو غزل ته دا کوم وایي دا کارخانه دی چې هر وخت نفرت کړي دا کارخانه دی چې هر وخت نفرت کړي عمر ټول دی په کې تیر کړه ته به کله محبت کړي دا کارخانه دی چې هر وخت نفرت کړي عمر ټول دی په کې تیر کړه ته به کله محبت کړي د لارو بر پښتنو ته هم ډالي دا 15 ورځې دوران دی خدای به تیر کړه دا 15 ورځې دوران دی خدای به تیر کړه څومره کبر او غرور څومره سیاست کړي او د غماز مخ کې تل شاته شاته ګوري د غماز مخ کې تل شاته شاته ګوري څنګه هیر بلې ونی داس په کټت کړي او کړه پیلوبي
زړه د خټې په مثال دی کړه په لوبې زړه د خټې په مثال دی کله را به ما ته خپل یو امانت کړي او په صفت می کله دا خپل مړیږي مړیږي بشیر ملک انوال وې ته زمون غیبت کړي او عمر تیر دی پکې تیر کړه ته به کله محبت کړي دا کارخانه دی چې هر وخت نفرت کړي مسافرو ته دی ډالۍ ډېره مننه د ټیم را کولو د مینې را کولو یو جهان مننه قدرمن شي اولادې په عمر کې برکت وچلی راته ژوندی لره نو انشاءالله بار بار به راځو دغه مینه دغه شعر و شعري دا به ورسه مونږ نه جدا کوو دا به مونږ انشاءالله بار بار ستا آواز جوړېږو پښتنو ته به یې رسوو ستا دغه چې کم محنت مشقت دی انشاءالله دا به رنګ راوړي زما زړه د کومې لروبرو پښتنو ته د کومې سلامونه وایم او هغه مسافرو ته چې بهر کې مونږ ګوري او ستاسو نه ډېره مننه کوو چې د کوزه پښتونخوا نه رالی زمونږ ننګرهار ته او دلته مونږ راوغوښتلو زمونږ لپاره راغلی او مونږ سره مرکه وکړله ستاسې د مینې نه نړۍ مننه ستاسې خو په یو قسم مونږ د دې دغه نه شو درکولی خوشحاله اوسو